مذاقي غوندې قطعه به ووایم چې دا ته چې ما ته روزانه وایي چې سم دغه یې درمان صاحب دا ته چې ما ته روزانه وایي چې سم دغه یې دغه نو ولې د دغه نه ته څه کم دغه یې دا ته چې ما ته روزانه وایي چې سم دغه یې دغه نو ولې د دغه نه ته څه کم دغه یې او مال نمونه ږدې خو ځان ته دې کتلي چرته مال نمونه ږدې خو ځان ته دې کتلي چرته ته خو پخپله هو بهو د پورې چم دغه یې او ټکې هم پتندي پاس والی په غوږو ټکې هم پتندي پاس والی په غوږو د چارګل سره په پوزه یې پیزوان دی او څو ګوتمۍ دي په ګوتو هار په غاړه دا جنۍ ده که د سرو زرو دوکان دی ټکې هم پتندي پاس والی په غوږو د چارګل سره په پوزه یې پیزوان دی ټکې هم پتندي پاس والی په غوږو د چارګل سره په پوزه یې پیزوان دی او څو ګوتمۍ دي په ګوتو هار په غاړه دا جنۍ ده که د سرو زرو دوکان دی او څو شعرونه غوښتنه کوي ملګری چې ډېر روماني دي نو مجبوره و جنۍ و په خپل ځان اختیار نه و مجبوره و جنۍ و په خپل ځان اختیار نه و خیر کړی را سره سپوره وه سپوره نه وه او وړه وه خو د زړونو د راښکو چلې زده و وړه وه خو د زړونو د راښکو چلې زده و هغه د چا خبره نوره وه او نوره نه وه او طایبه په غوښتو پسې ټول کلی راماتو مالداره وله رنګه توره وه او توره نه وه وجلی مې د هر یو ارمان فی سبیل الله وجلی مې د هر یو ارمان فی سبیل الله او بخلی مې د ټول غمازیان فی سبیل الله که خدای مو د یو بل د ژوند زینت کې په دې هیله که خدای مو د یو بل د ژوند زینت کې په دې هیله هغې صدقه کړی پیزوان فی سبیل الله او یو غزل دی چې دی په خپله پنوړۍ پسې زهیره خلک چې دی په خپله پنوړۍ پسې زهیره خلک ورځه ورځه تاله بسې درکې فقیره خلک او مننه چې دی په خپله پنوړۍ پسې زهیره خلک ورځه ورځه تاله بسې درکې فقیره خلک او زه لیونی هلته بانګونه د سحر وایمه زه لیونی هلته بانګونه د سحر وایمه او یارانو چرته چې پاسي د نور په سیره خلک زه لیونی هلته بانګونه د سحر وایمه یارانو چرته چې پاسي د نور په سیره خلک او تلا په کم دلیل خاموش ای چې غږ نه کوي تلا په کم دلیل خاموش ای چې غږ نه کوي د سرکشۍ نه هم په وړاندې لاړه پیره خلک تلا په کم دلیل خاموش ای چې غږ نه کوي د سرکشۍ نه هم په وړاندې لاړه پیره خلک او دنیا دا سنه څه دولت په لاس کې هم پکار دی دنیا د سنه څه دولت په لاس کې هم پکار دی په تش اخلاص په مې قبول نه کی تقدیر خلق او دنیا دا سنه څه دولت په لاس کې هم پکار دی په تش اخلاص په مې قبول نه کی تقدیر خلق د پورې کلی جادوګرو په جادو کړلو د پورې نازک سیو د پورې کلی جادوګرو په جادو کړلو زمونږ په کلی کې شرمېږي اوس په ګیره خلق مننه د پورې کلی جادوګرو په جادو کړلو زمونږ په کلی کې شرمېږي اوس په ګیره خلق او په دولتونو منګه لغونېږو یادو ساته په دولتونو غولوه څوک بې ضمیره خلق او په مینتوب کې د ټول حسن د ځوانۍ وبیلو طایب اوس خو دې یریږي له تصویره خلق جی جی نازک سے وغیرہ ډیر زوړ لې ماته یاد نشي نه ماته یاد نه دی یاد به نشي نازک سے څوک په دومره زړه کوي توبه مې ده تا ته به کاته کوي توبه مې ده او زه د چا خبرې چاته نه کوم بد کوي که ښه کوي توبه مې ده نن په لیمو کې اوښکې وینمه کاڼې هم اوبه کوي توبه مې ده نن په لیمو کې اوښکې وینمه او کاڼې هم اوبه کوي توبه مې ده ځنې ځنې خلکو ته حیران شمه څه وایي او څه کوي توبه مې ده او غلی غلی وایي د طایب غزل ګور په تناره کوي توبه مې ده او یو څو شعرونه به راته نور راحت شو که سترګې ملغلرې وي نسبې چې ژبه د خنجر په نمونه وي او ستا رخسار چې د انار په شانتې وینو زما رنګ به د انځر په نمونه وي